The Afghan Mahajir came kowga islahi committee general secretary Ijaz Ahmad Zay Waili. The Afghan Mahajir came the Teru Salvech to Kalana, the Ali Shura Panum Pala committee Lari. Numole Wai, the committee, the came Padirish to Kasano Mostamilla. Chepake the Harikabili, Numendagi Mojuda. Wai, the committee, the Afghan Commissionerate, UNHCR, OCDU Sara registered da. اجاز احمد زی وای چې کله د افغان کمیټې یو غړی وفات شي او یا واپس خپل وطن افغانستان ته لاړ شي نو بیا قوم ځان له په مشوره بل مشر ټاکي یاد دی وی چې په افغان مهاجر کیمپ کې دا وخت 9400 او یا کسان په 1400 کورونو کې میشته دي د پاملرنې وړ ده چې په افغان مهاجر کیمپ کې دا وخت شینواری صافی زدران ناصر، سلام خیل، اکا خیل، کنداری، عثمان خیل او شاړي کومونه پاتې کیږي. دا کډوال په افغانستان کې د کابل، کندوز، لغمان، بغلان، ننګرهار او پکتیا سره تعلق ساتي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. عمران بھائی، ستاسو ډیر ممنون او مشکور یو چې راځئ د کیم د حالاتو نه ځان خبروي او بیا اعلی چارواکو ته زموږ غږ رسوي. خبره به د کمیټې په بنیاد سره زر ته وکړم. زموږ دا کمیټې چې کومه ده، دا د 40 سال نه اورګنایز ده او باقاعده دا رجستریشن لري. د سی ډی او څوک چې کمیټیانې اورګنایز کوي او مثال هغې یو څه ناسه فنډنګ کوي، هغې سپورټ کوي، سی آر یونیټ سی آر، دا د هغې سره رجسټر ده. او د اوسنۍ کمیټې د کوګا کیم د سپینګیرو د عالي شورا په نوم باندې زموږ دا کمیټې دلته ده چې کوم خدمت کوي د دې خلکو. د دې کمیټې صدر چې دی هغه حاجي صاحب غمی ناصری دی، باقاعده اوسنی نائب صدر حاجي نازک دی او جنرل سیکرټری زه اجاز احمد زی. او دا کمیټې د دې درې کسانو نه علاوه دریش کسان موږ ځان سره نور لرو د دې شورا غړي دي. هغه کې حاجي نور محمد دی، حاجي صاحب تورګل دی، عثمانزی ماما دی، او حاجي صاحب ظاهر دی، حاجي خیال دی، ملک قدرت شینواری دی، وطنګل شینواری دی، حاجي صاحب رعوب دی، او حاجي خیال شینواری دی، حاجي خیال ناصری دی، حاجي صاحب تاجګل دی، حاجي محمد ولی دی، ولی ناصری دی، او داسې نور پاتې مرګري ګمان کوم د چا نوم رانه پاتې بخنه غواړم. نو دغه کمیټې چې ده په 23 کسانو باندې مشتمل ده او دغه کمیټې د څلوېښتو کالو نه لګیا ده. که دې کې الله دې وبخښي که کم مشر مړ دی، بیا دا کمیټې چې ده دا قوم جوړوي. یو ملک چې ټاکي قوم یې ټاکي. اکو ما سړی دې کمیټې ته را معرفي کوي که یو مشر مړ کېږي، الله دې وبخښي، نو هغه په ځای باندې اوس حاجي صاحب سردار وفات شو، الله دې جنتو سردار کړي، نو هغه په ځای باندې اوس قوم واپس خبره کړې ده، د هغې په زوی باندې اتفاق راغلی دی، خو خدمت یې کړی دی. که نه اوس ملک ګلباز موږ سره دی، د هغه نوم رانه یو شو اوس یاد شو. نو دا کسان دي څلوېښتو کالو نه دا کمیټې چې ده زمونږ سی ډی او سی آر دا سپورټ کوي، باقاعده فنډنګ دې ته کوي او دا اورګنایز ده. باقاعده حاجي صاحب غمی سره چې دی اوس د ډیا صاحب نه یو لیټر راغلی دی او دی به د فردر آرډر دپاره تر څو پورې چې بل آرډر نه راغلی دی به صدری د کمیټې.